بسم الله الرحمن الرحيم. راجو په انټرنل لودینګ کې د پرابلم سره مثال تا نو د سره مثال په حل باندې شروع کو. دلته ویلي دی وای د شافت از سپورټډ بای ا سمول ټرس بیرنګ اټ ای, یعنی د ای په نقطه کې چې دلته موږ سره ट्रस बियरिंग दे पदे के आओ जर्नल बियरिंग छे दा पो बी नुक्ता के दे दलता तस वे इंटरनल लोडिंग द सी पो नुक्ता के पदे जे के वे महासब कड़े नो द दे मिसाल हल को लो पर लमड़े मंगा तो सब द दे फ्री बॉडी डायग्राम रसम करू राजो छे द दे फ्री बॉडी डायग्राम रसम कर लमड़े په دې ډول سره. دلته به راشو دا به 900 ایل بی شي له موږ سره, تر څنګ یې دلته چون جورنال دی په جورنال کې یو ریاکشن موجود دی دته موږ د بی نقطه وایو, دا به بی وای شي له موږ سره. او دلته چې دی د سی نقطه موجوده ده, تر څنګ دلته چې دی نو ټرس بیرنګ دی نو دلته به راشي اے وای او اے ایکس په دې ډول سره. فاست چې دی دلته موږ سره کانسنټریټډ لوډ دی, کانسنټریټډ لوډ به موږ راواخلو, دا به ډسټریبیوټډ لوډ دی, دا به کانسنټریټډ لوډ ته وړو. کله چې موږ دا کانسنټریټډ لوډ ته اړو نو شپږ سوه ضربې مکمل څونه دی دوه, نو دا به شي له موږ سره 1200 او نیوټنه. اوس به راشو ریاکشن یې به لاسته راوړو. د ریاکشنو د لاسته راوړلو لپاره که چیرې موږ د اے نقطې ته مومنټ ونیسو نو سمیشن د ایم اے اے مطبی له صفر سره. اوس به راشو به ګورو چې ریاکشن یې څنګه لاسته راوړو. نو 900 البته دوخوا ته موږ تاسو منفي ونیسو, 900 چې دی همجهت دوران ترسره کوي نو منفي 900 مکمل څو دی یو نیم درې شلو درې او درې دا هم تقریبا شپږ شلو, نو ضربې شپږ سوه ضربې شپږ او دلته به اوس راشو بي وای. بي وای برعمل ترسره کوي یعنی هم جهت مخالف الجهت د ساعت اقربي نو مثبت به راشي مثبت بي وای ضربې یو نیم دلته شو او درې دلته شو نو ضربې 4.15 او بل به راشو دلته موږ سره 1200 دی نو 1200 ضربې دا به څونه شي دوه منفي 1200 ضربې دوه مساوي له صفر سره. بي وای خدا او دا چې سره جمع کړو تقسیم پر 4.15 یې کړو مساوات نه خواته یې هم واړو نو دا به راشي 1200 ضربې دا جمع 900 ضربې شپږ تقسیم پر 4.15 نو دا به لاسته راشي 1.33 نیوټنه. موږ سره به د بي ریاکشن لاسته راشي. اوس به لاړ شو همدغه صاحب موږ تاسو د قطع په حساب باندې د ځانه سره ولرو, د دې فری باډي ډیاګرام به رسم کړو. نو را به شو دلته په دې ډول سره. دلته چې دی 900 نیوټن دی او دلته بي وای دی دا موږ لاسته راوړو چې 1.33 1.33 نیوټن.
بل مونږ سره دلته اني سي دی، نو چپ طرف ته ښي طرف ته مونږ خطه نیولې دی، دا به وی سي شي را سره او دا به هم مونږ سره ام سي شي. دلته که چیرې وګورو دونه دا ډیسټریبیوټډ لوډ مونږ سره پاتې دی، تقریبا دې ځای پورې مونږ تاسو دا ډیسټریبیوټډ لوډ ونیسو. ښه، ډیسټریبیوټډ لوډ مونږ سره څونه راځي؟ 600 ضرب 1، یعنی 600 نیوټن به دلته مونږ سره عمل وکوي، 600 نیوټن. اوس به راشو سمیشن د اف ایکس او اف وای به محاسبه کړو. لومړی راځم سمیشن د اف ایکس، نو مساوي له صفر سره، چون دلته مونږ سره بله قوه موجوده نه ده، نو این سي به مونږ سره څونه لاسته راشي؟ صفر به لاسته راشي. اوس به سمیشن د اف وای هم لاسته راوړو مساوي له صفر سره. سمیشن د اف وای دپاره بره به مونږ تاسو مثبت ونیسو، نو مثبت وی سي منفي 600 او مثبت 1,33.3 منفي 900 مساوي له صفر سره. وی سي به څونه لاسته راشي؟ دا چې دا او دا چې سره جمع کړم دین منفي کوم، نو تقریبا 233 برا لاسته راشي. مساوات نه خاطر جوړ منفي 233 نیوټن. د دې بیا موږ تاسو د شیر ته علامې ته بیا تغییر ورکوو، لاندې طرف ته موږ تاسو بیا شیر ورکوو. اوس به لاړ شو سمیشن د ام سي مساوي له صفر سره. اخوا ته موږ منفي ونیسو، نو منفي ام سي او منفي ام سي دلته شو، نو دا به 600 ټول یو دی، 600 ضرب 0.600 ضرب 1 راځي که نه، یا 0.5 راځي. 600 دا چې په منځ باندې بیا نیم کړو، 0.5 به راشي. نو منفي ام سي او منفي چون همجهت دوران ترسره کوي، 600 ضرب 0.5 دا به مخالف دوران ترسره کړي، مثبت 1,33.3، نو د بي واي نه تر دې ځای پورې فاصله 2.5، 2.5. او دلته مونږ سره 900 هم دی، نو 900 ضرب دا او دا به 3 ضرب 4 منفي 900 ضرب 4 دا به مساوي شي له صفر سره. نو اوس به راشو دا به محاسبه کړو ټول، منفي 600 ضرب 0.5 مثبت 1,33.3 ضرب 2.5 منفي 900 ضرب 4، نو دا به ټول مکمل لاسته راشي 433.35. مساوات نه خواته جوړ منفي بشي، منفي به د منفي سره لاړ شي، نو ام سي به موږ ته لاسته راشي 433.35 نیوټن ضرب متر. نو دا یو موږ سره د څلورم مثال حل. اوس به راشو د پنځم مثال حل ته. په پنځم مثال کې موږ ته ویلي دی چې ډیټرماین د ریزلټنټ انټرنل لوډینګ اکټینګ آن دی کراس سیکشن بی، یعنی د بی په نقطه کې وایي تاسو انټرنل لوډینګ محاسبه کړئ. د دې دپاره ډېر اسانه سوال دی، موږ چې د بی په نقطه کې انټرنل لوډینګ نشو ورسره، نو دغه مثلث موږ تاسو ورته انتخابو چون اسانه دی. نو دا مثلث به زه ترین انتخاب کړم په دې ډول سره. دلته به موږ سره ان سي شي، دا به هم موږ سره وی سي شي، او دا به هم ام سي شي په دې ډول سره. دلته دا ارتفاع موږ سره نامعلومه دی، نو د ارتفاع د معلومولو لپاره 60 تقسیم پر مکمل طول باندې، نو 60 دا
تقسيم بر 15 مساوي باش لصوصرة دبليو صفر بر دولس. نو دا چې محاسبه کړو تقریبا دا به سلور شي، سلور ضربې ده اته سلوېښت، یعنی دبليو صفر به مساوي شي له اته سلوېښت ال بي سره. نو دا موږ سره څو شو؟ اته سلوېښت ال بي شو. اوس به راشو دلته، دا به موږ کانسنټریټډ لور ته هم واړو. نو یو پر دوه ضربې اته سلوېښت ضربې ټول ټول څونه دی؟ ضربې دولس. نو اته سلوېښت ضربې دولس تقسیم پر دوه، دا به لاسته راشي دوه سوه اته اتیا. دا ال بي پر فوټ دی، دا به ال بي شي موږ سره. نو اوس به راشو سمیشن د اف ای اکس به مساوي شي له صفر سره. نو ان بي به موږ سره څونه لاسته راشي؟ چون بله قوه نه دی موجوده که نه، ان بي دی در سره، دا ان بي دی، دا هم ان بي راځي. نو ان بي به موږ سره څونه شي؟ صفر به شي. اوس به راشو د دې اف وای به محاسبه کړو. د اف وای دپاره بره مثبت، نو وی بي منفي دوه سوه اته اتیا مساوي له صفر سره. وی بي مساوي شي له دوه سوه اته اتیا ال بي سره. را به شو ام بي به لاسته راوړو سمیشن د ام بي د خواته منفي. نو یو خو به پخپله منفي ام بي شي، بل دوه سوه اته اتیا ضربې د خواته ساحه یو پر درې ضربې ټول ټول څونه دی؟ دولس. نو دا به څونه لاسته راشي؟ څلور ضربې څلور، دا به مساوي شي له صفر سره. ښه دا چې اوس اخواته واړوم، نو دا به مثبت شي، بیا به تقسیم پر منفي کم، نو دا به لاسته راشي منفي څلور سوه دوه سوه اته اتیا ضربې څلور، دا به لاسته راشي یوولس دوه پنځوس ال بي ضربې فوټ. دا شو بینډنګ مومنټ، شیر فورس او نارمل فورس. دا د پنځم مثال حل. راځو شپږم مثال ته. نو راځو شپږم مثال ته. شپږم او اووه مثال ته، البته دواړه مثالونه به حل کړو. د ښه مثال دی، یعنی موږ کولی شو په دغسې مثالونو کې هغه خپل کنسپټ چې د انټرنل لوډینګ څخه دی هغه ډېر سي جوړ کړو په داسې مثالونو کې. را به شو د دې سوال هغه کنسپټ به لومړی واخلو. موږ ته ویلي چې ډیټرماین د انټرنل د ریزلټ د ریزلټن انټرنل لوډینګ آن دی کراس سیکشن اټ دی، یعنې د ډی په نقطه کې به لومړی موږ دلته انټرنل لوډینګ پیدا کړو، تر څنګ د ای په نقطه کې او د اف په نقطه کې. په دې درې وړو نقطو کې باید موږ انټرنل لوډینګ لاسته راوړو. د سوال د حل کولو لپاره د دې فری باډي ډیاګرام ډېر زیات مهم دی چې باید د ځانه سره ولرو. راځم د دې فری باډي ډیاګرام رسموم. را به شو دې ډول سره، دلته جون پینې تکا دی او دلته هم هلته ایف بی سي ده، موږ سره مشکل نشته. دلته هم پین راتللی شو. ښه، را به شمه لومړی دا مرکبي به زه ورته پیدا کړم. دا به ای ایکس شي، دا به ای وای شي، او تر څنګ دلته موږ سره ډیسټریبیوټډ لوډ موجود دی. دلته به دا موږ سره اف بی سي شي، اف بی سي.
نو دلته که چیرې وګورو، دا به یو نیم شي، په دوو کې چې ظرف کو دا به درې شي، دا هم چې په دوو کې ظرف کو څلور به شي، درې څلور وتر به څونه راشي؟ پنځه به راشي. نو راځم دلته وتر هم ورته، دا به درې شي، دا به څلور شي، او دا به هم پنځه شي وترې. نو څنګه چې پوهیږو دا په دوو مرکبو باندې تجزیه کیږي، په دې ډول سره دا به هم په دې ډول سره شي، نو دا به موږ سره راشي برای اف بی سی ضرب ساین، ساین څونه دی؟ څلور پر پنځه. او دا به راشي اف بی سی ضرب درې پر پنځه، چون کوساین دی. او دلته له موږ سره ډیسټریبیوټډ لوډ هم موجود دی، نو د دې ډیسټریبیوټډ لوډ لپاره موږ او تاسو باید دا وکړو چې دا کانسنټریټډ لوډ ته وړو. نو کانسنټریټډ لوډ ته چاړو، د دې د ارتفاع به راخلو موږ باید په دې فایده کې ورسره ضربو. نو څو به راشي هغه دې ځای نه شروع څه دې ځای پورې؟ فرض مثال نو یو اشاریه پنځه ویشت ضربې ټول څونه دی؟ یو نیم. یو اشاریه پنځه ویشت ضربې یو نیم، نو را به شي یو اشاریه اته و پنځه کیلو نیوټن، په دې ډول سره. دا زموږ سره د ډیسټریبیوټډ لوډ دپاره شولو. اوس بلاړ شو د دې ریاکشن یې به لاسته راوړو. ریاکشن دپاره سمیشن د اف ای یا مومنټ به لومړی لاسته راوړو چې کار اسانه شي، ایم ای مساوي له صفر سره. چې ای نقطې ته زه مومنټ لاسته راوړمه، نو لومړی راځم د خواته به موږ دا منفي ونیسو، یو اشاریه منفي یو اشاریه اته و پنځه ضربې یو اشاریه و پنځه ضربې څونه به راشي؟ ټول مستطیل چې دی یو نیم دی، نه چې په منځ باندې تقسیم کړمه، نو دا به لاسته څونه راشي؟ صفر اشاریه پنځه اویا، تقریبا دون راځي. صفر اشاریه پنځه اویا به شي، ده صفر اشاریه پنځه اویا. بل براش دا مرکبه موږ سره مومنټ نه تشکیلوي، دا جوړوي را سره. نو هغه به مثبت اف بی سی ضربې څلور پر پنځه ضربې ټول طول څونه دی؟ له موږ سره ټول مکمل طول ټول طول له موږ سره څونه دی؟ د دې ځای نه شروع اف بی سی چون دلته موږ او تاسو سره جوړیږي، ده نو یو نیم ضربې یو اشاریه پنځه مساوي له صفر سره. نو اف بی سی به څونه لاسته راشي؟ دا مساوات نه خواته اړومه، ضرب پنځه تقسیم پر څلور ضرب یو اشاریه پنځه، نو اف بی سی به لاسته راشي یو اشاریه یو یو اته کیلو نیوټن، په دې ډول سره. اوس به راشو اف ایکس به موږ لاسته راوړو. سمیشن د اف ایکس، سمیشن د اف ای ایکس مساوي له صفر سره. دلته موږ ګورو چې ای ایکس مثبت، اخوا ته موږ مثبت ونیسو، اف بی سی ضرب درې پر پنځه، اف بی سی ضرب درې پر پنځه مساوي له صفر سره. ای ایکس به مساوي شو له څو سره؟ منفي. اف بی سی پر ځای باندې یو اشاریه یو یو اته ضرب درې پر پنځه، ای ایکس به څونه شي؟ ای ایکس به لاسته راشي منفي صفر اشاریه و صفر درې کیلو نیوټن، په دې ډول سره. مطلب دا دی چې د دې جهت به موږ تاسو که چیرې مو قطع کوله، نو جهت به د خواته ورته ورکوو، جهت فقط تغییر کوي. اوس به لاړ شو د دې اف وای به لاسته راوړي مساوي له صفر سره. نو اف وای دپاره لومړی موږ راځو ای وای منفي یو اشاریه اته و پنځه، یو اشاریه اته و پنځه، او بره مثبت اف بی سی ضرب څلور پر پنځه، یعنی یو اشاریه اف بی سی پر ځای به قیمت هم ورته کېدو، یو اشاریه مثبت یو اشاریه اته، یو اشاریه
یو اته ضربې څلور پر پنځه مساوي له صفر سره اي واي مجموعاً به څومره لاسته راشي چې دا دواړه سره جمع کړم اخواته یې واړو منو تقریباً اي واي به لاسته راشي صفر اشاریه نه درې و پنځه کیلو نیوټن. دا شو زموږ سره د ریاکشن برخه، یعنی یو ای پی بی سی مو هم لاسته راوړو، دا مو هم لاسته راوړو او ای وای مو هم لاسته راوړو. دا باید تاسو یاداشت کې ځان سره، خصوصا دا ای پی بی سی، ځکه چې د دریم جز په حل کولو کې له موږ سره ډېر زیات کومک کوي. بیا چې هغه اف دی، نو را به شو لومړی به موږ کومه قطعه لاسته راوړو، د ډي قطعه دې ځای کې. نو چون دغه طرف ترېنه نیسم چې اسانه دی، نو را به شمه د دې فری باډي ډیاګرام به رسم کړم. مونږ ای ایکس مو لاسته راوړی وو که نه، منفي وو البته. اوس به مونږ تاسو جهت اخواته ورکوو، مخکې مو دو خواته ورکوو، اوس به دو خواته ورکوو. نو صفر اشاریه و صفر درې کیلو نیوټن، او ای وای خو هماغه جهت اخلي ځکه چې مثبت راغلی دی، صفر اشاریه نه درې و پنځه کیلو نیوټن په دې ډول سره. نو را به شو بره، اوس دلته موږ سره کانسنټریټډ ډسټریبیوټ لوډ هم موجود دی، نو هغه به هم موږ ورته دغه کړو، محاسبه کړو. دغه ته موږ تاسو ته نارمل فورس هم ورته ورکړو، ان ډي چپ طرف مو ترې نیولی، نه دا به وی ډي شي، او دغه ته به هم موږ سره ایم ای ډي شي په دې ډول سره به لاسته راشي. نو اوس راځو دلته موږ سره د ډي په نقطه کې، دلته دا ځای ترې ایسته کړم. تاسو وګورئ چې د ډي تر نقطې پورې فاصله څونه ده، صفر اشاریه پنځه. نو دلته چې دا به صفر اشاریه پنځه شي ټوله، او دلته دا ډسټریبیوټ لوډ څونه ده، یو اشاریه پنځه ویشت. نو یو اشاریه پنځه ویشت ضربې صفر اشاریه پنځه، دا به مساوي شي له څو سره؟ یو اشاریه پنځه ویشت ضربې صفر اشاریه پنځه، نو صفر اشاریه شپږ دوه پنځه کیلو نیوټن دا به لاسته راشي. اوس به مونږ اف ایکس محاسبه کوو، اف وای به محاسبه کوو. ته سمیشن د اف ای مساوي له صفر سره، نو دو خواته مثبت دی. نو ان ای ډي دا چون منفي دی، منفي صفر اشاریه و صفر درې کیلو نیوټن، نو ان ای ډي به مساوي شي له څو سره؟ صفر اشاریه درې صفر اشاریه و صفر درې کیلو نیوټن سره، په دې ډول سره. اوس به لاړ شو د دې سمیشن د اف ای. سمیشن د اف ای وای به لاسته راوړو، نو بره مثبت دی. اوس به د دې د دغه محاسبه کړو ته شیر فورس، نو منفي وی ډي چون دا لاندې دی، مثبت صفر اشاریه نه درې و پنځه، منفي کانسنټریټډ لوډ صفر اشاریه شپږ دوه پنځه، دا مساوي شي له صفر سره. وی ډي به څونه لاسته راشي موږ سره؟ دا چې ټول محاسبه کړو، نو وی ډي به موږ سره لاسته راشي صفر اشاریه منفي صفر اشاریه، دلته منفي دی. نو دا دواړه چې زه محاسبه کوم، صفر اشاریه درې یو دوه پنځه، مساوات نه خواته به واړوم، منفي به د منفي سره خلاص شي، صفر اشاریه درې یو دوه پنځه کیلو نیوټن سره. دا شو شیر فورس. اوس به لاړ شو مومنټ به محاسبه کړو، ایم ای ډي دو خواته به منفي ونیسو، مساوي له صفر سره. نو دلته چې ګوره دا مخالف دی، نو ایم ای ډي منفي دا کانسنټریټډ لوډ صفر اشاریه شپږ دوه پنځه ضربې صفر اشاریه پنځه چې په منځ باندې نیم کم، یعنی تقسیم پر دوه کم، صفر اشاریه پنځه ویشت او مثبت. البته هغه موږ تاسو سره مخالف دوران، نه دا به مثبت راشي، دا به موږ سره منفي راشي، منفي
صفر اشاریه نه درې و پنځه ضرب ټول صفر اشاریه پنځه. نو ام ای ډي به موږ سره څومره لاسته راشي چې ټول محاسبه کړم؟ دا مساوي له صفر سره ام ای ډي به لاسته راشي صفر اشاریه درې یو دوه پنځه کیلو نیوټن ضرب متر سره. دا یې شولو موږ سره بینډنګ مومنټ، شیر فورس او نارمل فورس. اوس برا شو د دې دوهمه برخه به حل کړو. زه به دا قطع لرې کړم دې ځای نه. نو را به شو اوس به د ای په نقطه کې قطع پیدا کړو په دې ځای کې. دا به هم ترې پاکړو په دې ځای کې اوس قطع پیدا کړو. د دې لپاره راځو فری باډي ډیاګرام رسمو. نو ټول هماغه ریاکشن هماغه دي ښه، هماغه ریاکشن نه استفاده کړو. نو را به شو د ای نقطې ته. دلته موږ سره دا څونه وو صفر اشاریه ښه اخوا ته وجهت ورته ورکړو. صفر اشاریه اوه صفر درې کیلو نیوټن. دلته دا هم موږ سره صفر اشاریه نه درې اوه پنځه کیلو نیوټن. او دلته موږ سره ډسټریبیوټډ لوډ دی. دا موږ او تاسو په څو کې ضرب وو؟ په یو کې به ضرب وو، ځکه چې د ای نقطه دی که نه. دلته نو یو اشاریه دوه پنځه ضرب یو. او تر څنګ یې دلته به موږ سره لاسته راشي نارمل فورس این ای، دلته به وی ای شي او دو خواته به هم ام ای شي په دې ډول سره. اوس به راشو اف ایکس سمیشن د اف ایکس مساوي له صفر سره، البته دو خواته مثبت. نو څنګه چې پوهیږو دا دا مخالف دی. نو این ای به مساوي شي له څو سره؟ په خپل همدې سره صفر اشاریه و صفر درې کیلو نیوټن سره. سمیشن د اف وای به محاسبه کړو مساوي له صفر سره. نو را به شو لومړی منفی وی ای اخوا ته موږ مثبت نیسو منفی وی ای منفی یو اشاریه خدا چې موږ تاسو اوس د تړو دا په خپل یو اشاریه دوه پنځه نیوټن کیلو نیوټن بلاست راشي. یو اشاریه دوه پنځه کیلو نیوټن ښه واحدات به بیا خیر کې ورته ولیکو. او مثبت صفر اشاریه نه درې و پنځه مساوي له صفر سره. دا چې زه محاسبه کړمه د دې محاسبې څخه به دا لاسته راشي منفي مثبت منفي صفر اشاریه تقریبا. دلته مونږ ګورو چې دا هم مثبت هغه هم منفي. نو نو دا به موږ سره څونه لاسته راشي منفي صفر اشاریه درې یو دوه پنځه. نو مساوات نه خطر اړو مثبت به شي بیرته چتره په وي باندې تقسیم کړو منفي باندې. نو منفي صفر اشاریه درې یو دوه پنځه کیلو نیوټن سره. کیلو نیوټن اوس به راشه د دې بینډنګ مومنټ به هم محاسبه کړو سمیشن د ام ای مساوي له صفر سره. د خواته به موږ منفي ونیسو. نو مثبت ام ای چون مخالف دوران تر سره کوي منفي یو اشاریه مثبت البته یو اشاریه پنځه ویشت ضرب د مثلث مستطیل البته دا ټول یو دی. نو چې په منځ باندې تقسیم شي صفر اشاریه پنځه به شي صفر اشاریه پنځه. او دا منفي به راشي صفر اشاریه نه درې اووه پنځه ضربې مکمل څونه دی تر ای پورې ضربې یو سوي له صفر سره. نه ام ای به لاسته راشي اخوا ته چې وړمه دا مثبت دی دا هم مثبت شو. نو د دې
Bending moment pe la strași. Să frașare. 3 iau 2. Pinză. Cădă un newton zărbi. Bending moment au shear force. Să rămă să vișă. Au da hamă sără. Normal force. Că dau dă. Pădă e misal că dă. Dua hamă bărխه. Și hagam la da e pe noctă că gocte. Us razu da e pe noctă că mângă. Păi dacă Rabă și dau pacu. Auz bărașu. Dreama bărxă bai hal cu de misal. Ce aga da e pe noctă că lămâng săxă. Pe de noctă că gocte de tursu gata la sărădă. Internal loading la sărădă bărxă. Nu, rabă și lămâng bai de da free body diagram rasum cu de rasana de de rasana sara no da ba mung sara sa shashi da mukamal FBC de ekana mak ki mulaq sara wad de FBC da ba masabi shi lusu sara FBC mulaq sara wad de chi yawa shari yawa shari yawu yawa ta kilo newton yaw ashari yaw FBC یو اشاریه یو و یو ات کیلو نیوتن سره دو خطه موږ سره نارمل فورس لاست راشي چون دسه خطه کیږي دلته موږ سره دا خطه کون کې به موږ سره وی اف شي او دا به موږ سره ان اف شي په دې ډول سره نو دا به ان اف شي او دا به وی اف شي تر څنګه بندنګ مومنت موږ سره تشکیل کوي دغه سره دا به ام اف شي نو که چیرې لاړ شو سمیشن د اف اکس ته او سمیشن د اف واي ته تر څنګه دغه هم ترې نه ونیسو د بندنګ مومنت نو کولای شو لازم اف اکس ترې نه ونیسم اف اکس چې ترې نه ونیسم نو موږ سره بدلته دا به موږ تاسو سره د اکس محور شي نو ان اف نسوي له صفر سره ان اف البته دو خطه منفي او مثبت يو اشاريه يو و يو ات كيلو نيوتن سره له صفر سره مزبره شو ان اف ما سويش له صفر سره يو اشاريه يو و يو ات كيلو نيوتن سره كيلو سره اوس ولاړ شو سمیشن د اف وای به ما سویش کولو صفر سره چون اف وای کې دلته موږ سره بله قوه نه ده موجوده نو وی اف به ما سویش لو سره صفر سره